لیکن نن پدغه ورسته دغه پروګرام وروړو مختلف مېلمانه پکې تاسو ته راغلي هغه سره خبرې ترې کوو او کله پکې یو مشاعره ستاسو لپاره راجوړو نن پدغه پروګرام کې ما سره بیا یو داسې مېلمه ده چې ستاسو چې کوم انتظار دی هغه انتظار هغه میوه به تاسو ته انشاءالله چې میلاویږي هغه نه به شنډه نه خیږي هغه انتظار به شنډه نه خیږي او ډېر خوندور میلمه زمونږ داسې میلمه چې مونږ د هغې نه هر وخت ډېر د خوند خبرې هم اورو د هغې نه زده کړه هم کوو په خپله هم ترې زده کړه کوو او داسې زمونږ په شان په سوونو زرګونو شاګردان په دې پوښتنه سیمه کې لري نو هغوی سره به خبرې اترې کوو خو تاسو ته دا خبره کوم چې یاره زمونږ د پروګرام نوم دی د عباسین په غاړه او په دغه زیړ مازدیګري کې خامخا یو نه یو چا سره خبرې اترې کوو ګپې شپې لګوو نن زمونږ سره په دغه پروګرام کې په دغه ګلدسته کې یو کومه ملغلره ده کوم ګل دی پروفیسر ډاکټر عباسین یوسفزی صاحب یقیناً چې هغه یو داسې نوم دی چې په دې سیمه کې د هغه نوم د هېڅ چا نه هم پټ نه دی بلکې په پوره دنیا کې چې چرته چرته پښتانه دی د هغوی د نوم سره اشنا دي او په زرګونو شاګردان هم لري نو د هغوی سره به خبرې اترې کوو د هغوی سره به د هغوی نه به شاعري مو اورو د هغوی نه به د ډېرو خبرو تپوسونه کوو دا ټول ناول عباسین صاحب ته پخیرالی عباسین صاحب په پروګرام کې پخیرالی درته شاید څه خوار بشي ستړی بشي او الله دې خوشحال لره ډېره مننه عباسین صاحب یقینا ملګرو غوښتنه کوله چې یاره پکار ده چې عباسین صاحب په دغه پروګرام کې کښېني او ستاسو خبرې داسې چې هغه بالکل د خلکو لپاره د زده کړې یوه لار ده او مونږ هم غواړو چې یاره کوم د دې پروګرام مینهوال دي کوم پښتانه دي کوم ادب پاله خلک دي کوم ادب زده کوونکي خلک دي چې هغوی ته ستاسو غږ ستاسو پیغام ستاسو خبرې خامخا ورورسي عباسین صاحب یقینا دغه خبره ما وکړه چې تاسو په دې سیمه کې په دې پښتنه سیمه کې په دې پوره دنیا کې تاسو ډېر زیات شاګردان لرئ په زرګونو شاګردان لرئ خو ځینې زمونږ داسې علاقې دي چې هغه غریزې علاقې دي په هغې کې هم ستاسو د نوم سره خلک اشنا دي خلک تاسو پیژني خو زه یمه چې تاسو خپله مختصره پیژنګلې لږه غونده کې هغې سره وکړئ ستاسو د تعلیم په حواله لږه خبره وشي ستاسو د ژوند په حواله ستاسو د کلي په حواله شاید صاحب د ټولو نه اول خو زه د عباسین رادیو شکریا ادا کوم او اورېدونکو ته دا وایم چې د پروګرام نوم دی د عباسین په غاړه خو نن تاسو د عباسین په منځ کې بالکل داسې دی چې زه په کال 1940 کې په خانپور ادینزو کوزدیر ملکنډ سیمه کې پیدا شوی یم او هلته مې بنیادی تعلیم مې هلته کړی دی اول مې پرایمري وکړه بیا مې د هغې پس لسم چې پاس کړو نو راغلم په اسلامي کالج کې داخل شوم او په اسلامي کالج نه مې دولسم پاس کړو بیا مې څوارلسم پاس کړو په څوارلسم کې په صوبه کې څلورم نمبر راغلی و بیا دا ټوله صوبه په هغه وخت کې یو یونیورسټي وه بس د دې ټولې صوبې دپاره یو امتحان و بیا د هغې نه پس مې شپاړسم وکړو بیا مې ایل ایل بی وکړه بیا مې د هغې نه پس شپاړسم وکړو د شپاړسم نه پس مې پی ایچ ڈی وکړه شلم مې پاس کړو تر څو چې د وړوکوالي خبره ده نو شاید څه په وړوکوالي کې چې کله مونږ پرایمري سبق ویلو نو په هغه ورځو کې زمونږ د سکول ودانۍ نه وه سکول جوړېدو مونږ به د الوچو په یو باغ کې ناست وو د توت یوې ونې ته اوبه ډډولې وه دا د کلي ده د کلی سکول چې کوم وو او خوا کې وله بهېدله نو بل د الوچو باغ نو په جیمي کې وو په هغې کې پاڼې نه وې ورته به ناست وو په اوړي کې وو په کې پاڼې وې سوري ته به ناست وو زمونږ ډېر مطلب فطرتي ډېر ښایسته سکول وو او بیا چې کله څلورم ته شروع څلورم کې بیا سکول ودانۍ جوړه شوه نو بیا مونږ لاړو هلته به په ټاټونو کې ناست وو اول به په بوجو کې ناست وو هر چا به د ځان سره خپله بوجۍ راوړه او د هغې نه پس بیا ودانۍ چې کله جوړه شوه نو بیا لاړو په سکول کې دننه په بلډینګ کې به ناست وو په ټاټونو باندې د پنځم نه پس بیا بیچ ته شو پنځم به هم تېر کړی وو په های سکول ته چې لاړو پنځم هم په ټاټونو تېر کړی بیا شپږم کې بینچونو ته شو د هغې نه پس بیا ښه شوه اسلامي کالج ته چې راغلو نو بیا کورسو ته شو
او د کورسۍ د چې سبق وویرو بیا صوفی ته شو تاو کړی کورسۍ ته شو دا تعویږي را تعویږي چې ورکړه او دا غیر علاوه د خدای پاک د لوی کرم دی چې ډېر مزل به وکړو با ډېر زده کړه وکړو خو سم راته دا اندازه کېږي چې زه بیخي نه پوهېږم. او بسین صاحب دا تپوس مې کوو چې یاره کله سړی د سکول په دور کې د ماشوموالي هغه دور یې تاسو چې د کوم دور خبره وکړه په دغه وخت کښې ستاسو په ذهن کښې څه و چې یاره زه به ستاسو هدف څه و چې یاره زه به څه جوړېدل غواړم زه به څه جوړېږم په ماشومانو کښې د مقابلې هغه هغې سره به د مقابلې کولې د هغې نه به څنګه ذهن څنګه ستاسو چې یاره زه د دې نه مخکې لاړ شم دا خلک په ما پسې وروستو را شي که نه ستاسو په سکول کښې بل چاته داسې څوک تکړه ماشوم وو هغې دیدن ته ټارګېټ کړي وکړو. داسې ده شاید صاحب چې په پرایمري سکول کښې خو دومره هوش بني ادم ته نه وي چې زه به څه جوړېږم خو بیا ورو ورو چې کله های سکول ته لاړ شي نو اندازه ورته کېږي. په هغه ورځو کښې یو خو چې زه لاړم نو د پنځم شپږم نه واخله تر لسمه پورې زه د سکول د اسمبلۍ کمانډر وم نو اوس ما ته اندازه کېږي چې یو خو زما وجود داسې غټ غټ و او دا ولي مې هم لږ پلن دي او د هغې نه علاوه اواز مې شاید چې داسې و چې استاذانو زه د اسمبلۍ کمانډر کړی وم ما پسې به دا ټول سکول لاپسې و ما و مخکې هغه آیز رایټ او ایسا جنډې ته سلوټ او دا کیسې پیسې به زما په آرډر باندې کېدې. بیا د هغې نه پس زه د سکول د والیبال او د باسکټبال د دواړو کیپټن هم ومه نو په لوبو کښې هم زه ښه ومه د دې سره سره په سبق کښې زه آوټسټینډنګ بچی ومه په ټول کلاس کښې د ټولو نه بلکې د سکول په بهترین طالب علمانو کښې ومه خو په میتمیټکس کښې زما نه نالایقه په سکول کښې نه و میتمیټکس کښې زه ډېر سخت کمزوری ومه بالکل نه راتله او نور سبجکټ کښې زه په ټاپ وم زه چې به کله سټاف روم ته لاړم نو د میتمیټکس استاذ به وی یار دا څه کم عقل دی دا څه نالایقه دی نورو استاذانو به ما سره مینه کوله نورو به ورته وي دا خو زمونږ د کلاس د ټولو نه ښه بچی دی هغه د میتمیټکس استاذ به وي وایي دا نه خو مزغو کښې هېڅ شی نه کېني وایي دا خو بالکل غوړ منګی دی نو نورو استاذانو به زما دفاع کوله د میتمیټکس استاذ چې دی هغه به راته قارېدو چې تا له څه درځي ده نو بیا ښه وه چې لسم مې وکړو د میتس نه خلاص شوم نو بیا مې خیراتونه وکړو چې فکر دی د میتس نه خلاص شومه بیا مې په خپل شوق باندې آرټس وویلو او میټرک کښې مې ساینس و او د هغې سره زما په دغه ورځو کښې په ذهن کښې صرف دومره خیال راتلو چې یاره زه به استاذ جوړېږم ځکه چې زما مخې ته رول ماډل په کلي کښې د ټولو نه ښه استاذان و چې د سکولونو استاذان و هغې ډېر امپرسي و ښه به ښکارېدل متاثر کن شخصیات و او ښه استاذان و نو زما په ذهن کښې دا وه چې یاره زه استاذ جوړم خو شوق مې و په زړه او دغه ارمان الله تعالی ډېر ښه طریقې سره پوره کړه داسې بس هغه الله په فضل وکړو چې یاره د سکول هم نه د کالج هم نه د یونیورسټۍ استاذ را بالکل واسین صاحب د شاعرۍ طرف ته ذهن کم وخت کښې راغلي و شاید صاحب په درېیم کښې ومه چې زه ومه زما یو ملګری و فصیح الدین نومې موږ دواړه به ناست و په د کښې په باغ کښې هغه ما چې ته وویل چو باغ کښې و په هغې کښې به ناست و د کورس د نصاب دا نظمونه به م ویل نو په هغه په ما ډېر خلک کېدل خاص کر د پښتو نظمونه به ډېر خواږه و هغه چې و سایکله وفادار او راځه چې نن دی اوس تایم د شلو کالو یاره او سایکله وفادار او راغی هوایي جهاز او داسې قسمه نظمونه ډېر ښکلي و ځکه جوړه شوې په کاغذ باندې غلطه یم او بیا هم په مخوکه پېژندی شم چې زه بته یم او مږې نه زمو د غني خان چې اوس یې په کندو کښې یاره غلی پلار دی غلو او مور دی غلچکۍ وستا نیکه د بدو بلو قوم دی حرام خور دی قبیله دی حرام خوره ده مړ شوې په غوړو پسې لکۍ دې توره سپوره ده دې به ما له خوند ناکونو زما د شاعرۍ سره مینه وه او هغه وخت نه زما داسې باد بوټ شعرونه به م ګډوډ لیکل بیا شپږم ته چې رالو نو په شپږم کښې باقاعده ما د شعر لیکلو بشک شروع کړو خو چا ته مې ښودلی نه شو بیا زما د اردو او د انګرېزۍ استاذانو چې دي نو هغوی به په کلاس کښې زما پرچې اورولې شاګردانو ته چې دا واورئ خلک پرچه داسې کوي او آوټسټینډنګ نمبر یې مطلب په اردو کښې ما یو کښې په سلو کښې یو کم سل اغستې وې په یو نیم سل کښې مې یو کم یو نیم سل اغستې وې په انګرېزۍ کښې به هم ما په نایټي کښې اغستې نو د دغې وجې نه استاذانو به زما ډېره ستاینه کوله او شاګردانو ته به یې زما دغه ورکوو مثال ورکوو نو زه به په کلاس کښې پاسېدم او سبق به ما وې استاذ به بیا تشریحات کول نو د دې سره سره زمونږ د اردو او د انګرېزۍ او دغه چې کوم استاذانو د پښتو نو هغوی به
بالا ډیر ډاډګر را کوله پای کې خاص کر لیا ختیار بچا سیب زبا استادو بیا شمس الاسلام سیب زبا استادو دا غیر علاوه پرزګار سیب زبا پرنسپل زبا هډ ماسترو نو دا ټول ټول استادو ډاډګر دي زدی ته تیار کوم چې زدی ادبی طرف تراشه بل زبوګه استادو ظاهر شاسه هغه دا خیال او چیر ز جوړ ډیبیټم کوله شو نو بالا هغه په نهب کې وبچا هغه بالا ډیبیټ لیکله او ز لاړ د چک دریس کول ته مقابله لو دویم نمبر را لم پوره بي ډیبیټ ماشاالله نو الله دا غبر والی کو پای کې ما ته اوس بیا د چې با سویر زبا په مزګو کې درته چې زسه خدا او چې یاد کړی به نو چې سب یاد کړی او بغه به خو کې سب خدا وا بیا رو دا ډکه دبا نو سبق ویل او دا غیره پس شیرو دا ویل او دا غیره پس تخریر وکول دا ټول لا ته بیا اثر کار شو ځکه چې سپورتس مین ابو با په سعودو خلک برات ناس ته لوبه کول دا غیره سره اعتماد په بودی ادب کې زیاتی او زما په خیال کې د ژوند د کامیابی لپاره دا ټول نه اهم څه د خپل اعتماد ده بشکا او هغه تاسو کې د وخت نه و ابا سیم سره د پی ایچ ڈی کې تاسو کومه و جو دا حمزه بابا په شاعرۍ کې د قومیت تصور جو ډېر خپل موضوع مو په حق کړی و جو یو تاسو په دغه والا کومه باسي چې مونږه کچرته یو کوم ته کوم وایو کنه جو نو مونږ به په کوم بنیادونو په څه بنیادونو به مونږ یو کوم ته کوم وایو بیفی دا څه ده چې د ټول اول خو زه دغه د ما د پی ایچ ڈی تیسس چور دا غیر تلوت با کړی شو د پښتو په نوم چې ویل هم شي لوستل هم شي لیکل هم شي او کولای هم شي رو د دې د زما د موضوع په باره کې لږ وضاحت کیږي پښتو یا د قوم پرستی یا قومیت چې دی موږ به کم یو سړی کم یو قوم به کمه نښه به ګڼو چې دا د قومیت نښه ده خبره دې داسې ده چې د ټولو نه اولنی سیز دا دی چې ژبه دویم سیز دا دی نسل دریم سیز دا دی جغرافیه څلورم سیز دا دی چې مذهب دا څلور نښې دي خو چې کله ما په دې باندې ژوره مطالعه وکړه او ژوره څېړنه او ترکیب بیت وکړو اخر کې زه په دې نتیجه ورسېدم چې کچرې په ژبه باندې قوم جوړېدلې نو انګلینډ او آسټرېلیا او نیوزیلینډ به ټول یو وطن و یو قوم به و ټول به یو قوم و هغې یو قوم نه دی ژبه یوه ده که په مذهب باندې ټول یو قوم جوړېدلی نو ټول مسلمانان به یو قوم و خو هغه ټول یو قوم نه دی بیل بیل قابونه دي او مذهب اسلام دی که په جغرافیا باندې قوم جوړېدلی نو په پاکستان دننه بلا قومیتونه اوسېږي او هغه ټول چې دي هغه د یو قوم په نوم یادېږي خو هغه یو قوم نه دی اصل شی چې دی د قوم دپاره نو هغه ویده ده دیده ده اصل قوم اصل نسل دی چې اصل نسل د چا یو وي نو هغه یو قوم دی هو البته جغرافیا ژبه او دین که یو وي نو بهتره ده ورسره دغه ورسره نور اضافي سیزونه دي او د پښتنو په معامله کې دغه ټول سیزونه تقریبا یو دي ورسره پښتانه چې دي نیم په افغانستان کې اوسېږي نیم په پاکستان کې اوسېږي او باقي چې دي دا نور ټول سیزونه پای کې شریک دي پای کې مذهب هم شریک دی پای کې اصل نسل هم شریک دی او پای کې جغرافیا تر ساحه پورې شریکه ده او مذهب خو شریک دی دی نو دغه اصل نښې دي دا یو قوم د پاره چې دا سیزونه پکې شریک وي نو هغه یو قوم وي خو په زموږ چې دی د پښتنو په معامله کې دغه سیز لږ د نورې دنیا نه بدل دی او بل یو پوښتنه کوم به چې د جدید قومیت تصور دا به څنګه لو جدید اصل کې خبر ده چې جدید او قدیم چې دی دا به موږ یو شی ګڼو خو که موږ چرې دې ته پام وکړو چې یاره د قومیت دا تصور چې دی قومیت اصل کې قومیت د دې نوم دی چې ته به د خپل قوم سره مینه لرې خو که چرې ته د بل قوم نه کرکه کې نو دا ستا د قومیت منفي اړخ دی ته چې څنګه د خپله مور خپل پلار خپل خاوره خپل خلک خوښتي دغسې به ته د نورو خلکو دپاره هم د احترام جذبې لرې که ته نه لرې نو ته به تلل دی ته د قومیت په منفي اړخ کې روان یې او جدید قومیت چې دی د هغې د هر چا خپل خپل تصور دی زموږ قومیت زموږ چې دی زموږ په ذهن کې دا دی چې قوم چې دی څنګه چې وختي به عرض وکړو که نه چې پښتون چې دی هغه څو څو سیزونه په ځان کې مشترک لري په دنیا کې نور قومونه دي چې دغه سیزونه مشترک نه لري او جدید قومیت چې د هر چا هر څه تصوري خو د جدید او قدیم معنی نشته د هغې هېڅ معنی نشته موږ به قومیت دې ته وایو چې ته د خپل اصل نسل په لحاظ
که جبه بیوی که مذهبه بیوی که جغرافیه بیوی رو دیر اخلا که دا اصل نسل پلی هاستی که بیو دیگه استا قوم ده صحیح او باسین سر پا افغانستان که چیده نو ملت هم وی ملتون هم وی پا قام و پا ملت که مونگا سر اصل که ملت اسلامی ها استبالی که دیر کنه او قوم او ملت اصل که یو بالی لدی دی تربیزا ایس فرق نشته اقوام متحده و ملل متحده دواره یو بالی لدی رو بده که ایس داسه خبر نشته د ملت او د قوم بالکل بیخی یو بالی ده او یا ستا دلا یا ستا قوم یا ستا خلق یا ستا ملت یا ستا نسل دا بطلیه چی یو سیز ده حس مانی لرنی کسو کولا بل بل مانی ورکی اغا بیل خبره ده خوزه گرم چی ده دی بیل مانی کول لدی پکا قام و ملت دوار لکه یو سیز یو سیز ده بلکل او پا امت او پا قام کی پا قومیت کی پا دی کس سفر کنه ده امت چی ده سیم اغا مذهب بلحازی نبوگه ده پیغمبر صلی اللہ علیه و علیه و سلم امتی آنی پا اغا دور کی کنه چی پیغمبر صلی اللہ علیه و سلم حجرت کو مدینه ده دوال تا تاسو اندازه ولګوي چې د قومیت تصور هلته موجود و کله چې دوی د مکې د ښار نه ووتل نو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه یې شاته وکتل چې ډېر ښکلی ښار راله پاتې کېږي دا د قومیت تصور دی بیا چې کله دوی مدینې ته ورسېدل نو په مدینه کې د حضرت بلال رضی الله تعالی عنه ناروغه شو نو هغه ته به مکه رایادېده او ژړل به یې وایي چې زما مکه زما خلک هغه دا د قومیت تصور دی نو دا چې دی زموږ په ذهن کې که هر قسمه تصورات راځي خو موږ چې ګورو نو ملت یا امت دا یو معنی نه لري په هېڅ حال کې لکه وختي به عرض وکړو که ده چې یاره د مذهب په لحاظ قومونه نه جوړېږي مذهب په لحاظ باندې اتحادونه جوړېدی شي خو ملتونه نه شي جوړېدی ځکه چې هر یو ملت خپل اصل تشخص د اصل نسل په وجه لري او باسین چې د امت تصور پراخه دی که د مذهب تصور پراخه دی اصل کې چې مذهب موږ خو د امت محمد صلی الله علیه وسلم د امتیانو په وجه امتیان او یا د هر پیغمبر چې څوک امتیان دي که نه خپل امتیان دی او مذهب چې دی نو هغه هم د دغه پیغمبر سره تړلی دی نو زه ګڼم چې مذهب چې دی زموږ اسلام دی امت چې دی هغه هم زموږ د اسلام د پیغمبر سره ملاویږي و بده که زه سخت فرق نگرم که خلق پا که گردی روز باته سرخ کرده بسید سید حمزه بابا پا حواله بانی که مونگا خبر کن آقا چه کم دا قومیت دا آقا کم تصور دی پختونوالی دا او زیم چه آقا پا داغی بانی لگه خبر رو که چه بسید حمزه بابا کم کم بنیادونه کلیر کردی دا پختو پختونوالی دا تصور چه مونگا کن دا طور اول خوب از تاست دا خپل تیسیز پا باری که بنیادی معلومات در کم دیا پا مونگا ورطا در نشو تک خبر دا په دې کې وړمبی باب چې دی نو هغه دی د حمزه شینواري د ژوند حالات نو پایې کې د هغه ابتدایي حالات دي تعلیم دی مشغلي دي د شاعرۍ ابتدا ده د سلوک د لارې لټوت دی د اردو شاعرۍ د پښتو ته مخه ګرځېدل دي د مرشد د لاسنیوه کول دي د عبدالستار شاه باچا یعنې باچا جان او د حمزه فکري روزنه چې کومه روزنه شوې ده دا چې دی دا زما وړمبی باب دی ټیک شو صاحب بیا دویم باب چې دی نو هغه د قوم او قومیت عمومي تصورات چې دي قوم څه ته وایي ملت څه ته وایي د قومیت تعریف څه دی د قومیت مثبت او منفي اړخونه څه دي د مفکرینو د نظریو په رڼا کې راوتونکې نتیجه څه ده تهذیب او ثقافت څه شی دی مذهب څه شی دی څنګه چې تاسو پوښتنې وکړې دغه ټولې په دې کې موجودې دي د حمزه بابا نه مخکې بیا درېیم باب چې دی د حمزه بابا نه مخکې د قومي تصور نښې نښانې یو لړ جاج دی ټیک دی جی نو په هغې کې ما کتلې دي چې یاره د دغه لټ جاج چې دی په کمه طریقه باندې ما اغستی تاسو وګورئ اولسي شاعري او پښتون قومیت روحانیان او پښتون قومیت خوشحال خان خټک د پښتون قومیت د نوي فکر بانی رحمان بابا او قومیت د رحمان بابا نه پس تر حمزه پورې د قومیت رګ ټیک دی جی بیا څلورم باب چې دی نو هغه دی د حمزه په شاعرۍ کې پښتانه قدرونه خوی خصلت دود دستور لارې چارې د حمزه په شاعرۍ کې د پښتنو قدرونو ننداره بیا پنځم باب چې دی نو هغه د حمزه د شاعرۍ د حمزه بابا د قومي تصور امتیازات اسلام او پښتو د یوې درخو دوه نومونه
مکمل پختو د انسانیت معراج ده د پختو په ضد ابل د شرع ابل ده پختانه صفات د خیر ترجمان دي دا زما دغه کوچ دي په دې کې دننه چې موږ ګورو نو د حفظه بابا د دې نه مخکې ما اول د پښتو ادب ولسي ادب او د پښتو د کلاسیکي ادب نه رانیولې دا خبره پای کې ما ویلي چې یاره په پښتو ولسي ادب کې قومیت داسې دی چې د قومیت تصور څه دی په هغې کې په هغې کې هر څوک په خپل اصل نسل باندې ناز کوي فخر کوي نازیږي پرې بیا د هغې نه پس څوک که بیا دی که بولا دی که سید دی که اواد دی که قاضي دی که هر څوک دی که د پښتنو قبایل دي هر څوک په خپله خاوره په خپلو خلکو په خپل ذات ناز کوي فخر کوي د دې نه پس خوشحال خان بابا چې دی د باقاعده قوم تصور چې دی نو هغه خوشحال ورکړی دی خو چونکې خوشحال بابا چې دی د هغه د قومیت تصور د خوشحال بابا د ذات مبارک نه چاپېره جوړلي چې کله خبره کوي زاد یاد دی د افغان په ټنګ به وتړله توره لګیالی د زمانې خوشحال ټیک ده که نه ځي داسې د ذات د ذات خپل ذات نه چاپېره جوړلي او حفظه بابا چې دی د حفظه بابا د قومیت تصور د ټول قاب نه چاپېره جوړلي زوی د پښتون او د پښتو نه خلاف زوی د پښتون او د پښتو نه خلاف خاوند ده دا د څه د سفر بیا د هغې نه پس چې وایي اغیار چې د دوزخ ژبه ده زه به جنت ته د پښتو سره ځم ژبه چې دا د ټولو پښتنو شریکه ده د دې نه علاوه هغه چې کله خبره کوي د هغه د ټول قام نه راخلي او د قومي اخلاقو خبره کوي د قومي کردار خبره کوي د قومي تشخص خبره کوي او خوشحال د پښتونولۍ هغه ټول آثار په خپل ذات کې دننه پیدا کوي او په ځان کې لټوي نو د حفظه بابا رنګ چې دی هغه عمومي دی او د خوشحال رنګ چې دی خصوصي دی یعنې اجتماعیت دی هلته او دلته بالکل په خوشحال کې انفرادیت دی او په حفظه کې اجتماعیت دی صحیح او بله خبره ده چې حفظه بابا ځینې شاعر ته ورته رنګ چې هغه د پښتو پښتونولۍ په ډېر عجیبه ډول ستایلې ده که نه لکه زه دې ته حیران شم کله کله چې الله تعالی په حوالم ګوره داسې یو نظر لري چې د یوه لاسه ټک ختلی نه شي ما کړه هنداره د جلال او جمال ته په ګمان کې د هر شاعره به ما ته څرګند یې د پښتون په مثال بل ځای کې وایي جي چې ته پښتو اسلام ګڼبیل زه وایم تو پښتو اسلام ګڼبیل زه وایم خدای هم که انسان وي نو پښتون نو پښتون به وو اباسین صاحب اوس یو سوال په ذهن کې پیدا کېږي که نه مونږ چې څومره اورو اسلام چې مونږ څومره سټډي کوو نو مونږ وایو چې یار الله تعالی ته چې دی نو دا ثابتېږي د دلایلو سره که نه چې الله تعالی ته خوښه ژبه چې دی نو دا عربي ده ځکه چې د انسان د مرګ نه پس چې دی نو چې هر یو سړی په هره ژبه کې وي دی هره ژبه وایي خو دی به په عربیه کې خبرې کوي او بله خبره ده چې قرآن هم الله تعالی په عربي ژبه کې را نازل کړی دی او الله تعالی چې دی نو زیاتره پیغمبران هم چې را لېږلي دي نو عربي ژبه یې ورله ورکړې ده او حمزه بابا دومره په لیونۍ محبت د پښتو سره کوي چې دې ته به مونږ په کم نظر ګورو چې دې د الله تعالی مطابق هم دا خبره کوي چې خدای هم که انسان وي نو پښتون به وي خبره داسې ده شاهد صاحب د ټول اول خو زه دې خبرې سره بېخي اتفاق نه کوم چې د مرګ نه پس به عربي ژبه چلیږي دا صرف بولا نو جوړه کړې خبره ده او بولا چې دی نو بولا بولا دی او مذهب مذهب دی د بولا خبره ده بولا خبره ده ولې خدای پاک او فرښتې په پښتو نه پوهېږي چې په عربۍ کې به دا هر چا ته تپوس کوي د پښتون نه به په عربۍ کې تپوس کېږي او د انګرېز نه به په عربۍ کې تپوس کېږي دا بالکل د دې خبرې سره هېڅ ثبوت د دې چا سره نشته چې د مرګ نه پس به د انسان سره سوال جواب په عربۍ کې کېږي دا بالکل غلطه ده دا په هېڅ د دې نه په حدیثو کې ثبوت شته نه په قرآن کې شته د دې نه علاوه بله خبره داسې ده چې د دې هم ثبوت نشته چې یاره عربي ژبه چې دا د الله خوښه ده د الله ټولې ژبې دي دا ټول بني ادم د الله دي هغه رب العالمین دی رب العربیان نه دی چې هغه صرف د عرب مني او نور څوک نه مني دا ټولې ژبې زموږ ژبې دي څوک هم تروریانې دي څوک هم چاچیګانې دي څوک هم مامیګانې دي خو مورنۍ ژبه چې ده هغه یوهوي او مورنۍ ژبه د هر چا بېله ده او زه په دې ډېر فخر کوم چې زموږ هر ژبه چې ده هغه هر چا ته عزیزه ده او موږ د هرې ژبې احترام کوو چې د چا کومه ژبه ده د هغې احترام کوو او د پښتو چې دی د دې که ثبوتونه راووتل نو عین ممکنه ده چې پښتو
د دنیا په وړبو وړبو دوه ژبو کې دا ډېر وجوهات دي. یو خدا ده چې چونکې پښتانه نسل زیات تر پښتانه بني اسرائیل کې او دغه بني اسرائیلیت چې دی نو ظاهره ده چې د پښتنو به عبراني ژبه وه امکان لري او بیا چې کله دوی رابیل شوي دي د خپلو بني اسرائیلو نه نو بیا چې ورسره دا څه آریا پښتانه یو ځای شوي دي نو دوی ټول یو ځای شوي دي نو د دوی ژبه چې ده پښتو ده. پښتو مطلب دی چې دوی ځان له یوه بله ژبه جوړه کړې ده د هغې په ذریعه باندې دوی لګیا دي او ژوند دی کړی دی. نو زه دا ګڼم چې ژبه چې هری وي هغه د الله ژبه ده. په هغې کې دا نشته چې یاره د مرګ نه پس به په سوال جواب په عربۍ کې کېږي د دې سره بالکل اتفاق نشته، د دې هېڅ ثبوت نشته. دې سره سره زه دا وایمه چې ژبه چې ده هر یوه چې موږ چې الله یادو موږ د الله نه دعا غواړو نو موږ چې په هره ژبه کې وغواړو نو خدای قبلوي. موږ ترې په عربۍ کې خو نه غواړو دعا، موږ ترې په پښتو کې غواړو خدای پاکه ما وبخښه زما دادیکه وبخښه زما قام قبیل وبخښه نه دې موږ غواړو په پښتو کې. نو چې کله موږ په هره ژبه کې غواړو نو خدای پاک او فرښتې چې دي په هره ژبه. واسین صاحب یو سوال لرم، ګوره دا خبره ځکه نه چې بیا که مثال په طور سره عربي ژبه الله تعالی ډېر ته ډېره نږدې نه وه نو زه وایمه چې بیا دې ټولو خلکو ته د مونځ د آرډر په عربۍ کې ولې کړې؟ پکار ده چېرته چې دې تاسو په خپله ژبه کې مونځ کوي. خبره چې داسې ده چې چونکې عرب جاهل وو نو د جاهلانو د تربیت لپاره خدای پاک هلته پیغمبران راوستل او د هغوی تربیت یې د هغوی په ژبه کې وکړو چې کوم قام ته ضرورت و نو په هغه ژبه کې یې د هغوی تربیت وکړو نو دغه پکې راغلي دي. بله دا ده چې مونږ نیت چې دی په سوابۍ کې یو سړی و، سوابۍ کې یو سړی و نو هغه یو ورځ په جومات کې پاسېد و بشر سړی و وې عزیزانو وې د نن نه پس به زه مانځله نه راځم خو ما به مجبوروي ده. چا ورته وایي چې فلاني کاکا ولې؟ نو هغه ورته وایي چې یاره مونځ چې دی دا د خدای سره خبرې کول دي او دا دی اوس به مونځ وکړو خدای شته که ماته پته چې ما خدای پاک ته څه ووایي. وایي چې کله مونځ په پښتو کې کړو بیا به راځمه. صحیح ده. نو دا مونځ چې دی د دې احترام د قرآن د ژبې احترام په خپل ځای لازم خدا دې شي پکار داوه لکه نیت چې څنګه موږ په پښتو کې تړلو پکار داوه چې موږ ته په پښتو کې بوز زبوي خو چې نه دی نو د بوز په معنی ځان پوهول غواړي، د قرآن په معنی ځان پوهول غواړي. موږ قرآن چېرته به اوچت تخت کې یخو دی. یو ورځ زه په یو فرنګۍ راسره ناست وم په جاز کې نو موږ روان وو په لارې باندې فرنګۍ سره یو کتاب و زما خوا ته ناست وو بالکل په نږدې سیټ هغې سره یو کتاب و وخت په وخت به راواغستو او هغه به کتو او بیا به واپس د لرګي او ډبې او پای کې به کېښو او ډبې به د خپو لاندې کېښو او خپې به د پاسه یخو دی. نو هغې نه ما داسې ډېر په طریقه طریقه تپوس وکړو چې بیبي دا ته چې کوم کتاب ګورې نو دا څه دي؟ نو هغې ما ته وایي دا زموږ مقدس کتاب دی. نو ما ورته وایي دا بیا ته د خپو لاندې ولېږدې. وایي ولې په دې کې څه چل دی؟ ما ورته وایي نو بس ته ګورې خو د خپو لاندې ږدې نو مقدس کتاب خو بره یخوده غواړي. ما ته وایي بیا به تاسو خپل کتاب لولی ده. ما ورته وایي او به یې لولو خو یې ده. نو موږ احترام خو ډېر کوو خو ځان پرې پوهیو نه. که چېرې موږ به ځان پوه کړو نو قرآن چې دی اسلام چې دی دا د دې نه مختلف دی کوم چې موږ ته مولا ښایي. موږ چې به ځان پوه کړو هغه ډېر عظیم اسلام دی، هغه د خدای اسلام دی او موږ ته ځان له خپل تشریحات راویستي دي د کم فهم ذهن ته چې کوم اعلی عالمان دي دانشوران دي هغې دې په خپله ولولي او د هغې نه د تشریحات راوباسي. موږ د تنګ نظرۍ نه کار اخلو په اسلام کې. اسلام ډیر فراخ دی، اسلام ډیر عظیم دی خو موږ چونکې د خپل محدود ذهن مطابق دایي تشریحات کوو نو څه تشریحات موږ غلط کړي دي. دا چې کله ښه دانشوران یې ولولي نو د هغې به ډېر ښه تشریحات راشي. اوس وخت په وخت باندې نوي نوي کتابونه راځي په هغې کې د اسلام ښکلي انداز تشریحات شوي دي او ډېر ساینسي هم دی اسلام او ډېر جدید هم دی اسلام. زړیږي هم نه، څوارلس سوه کاله مخکې راغلی دی خو زوړ نه شو. اوس نن هم اپلای کېږي او نن هم هغسې تازه او هغه څه چوست ده څنګه چې سوار لاس کا سو کال بخ. صحیح. اوبازن څه خبره ترې خو کوي خون ډېر خون کوي چې تاسو سره خبرې کوي خلکو ته هم ډېر زده کړه کوي معلومات حاصل کوي. خو زه مچ ملګری به هم بور کېدو ته نه پرېږدو. زه مچ سنا سره شاعري ورته هم تاسو نو غزل وو تاسو شاعري ده نظم یا سره غزل دي. بس شاید سے دا خبر ہے ست در غریبی و استاسو دا قربان دا تور تو تاک دی استاسو دا قربان دی بلکل تور منوالم گوگ دی وزم آرمی پا دی خبر بزما او دا اسمان پریوزی
په دې خبره به زما او د اسمان پریوزي ستا د بغیر ژوند تېرول به راته ګران پریوزي. دا ورځ په ورځ چې ښکلي ښکلي انسانان پریوزي, دا ورځ په ورځ چې ښکلي ښکلي انسانان پریوزي, لکه چې تندر به د زړه په ګلستان پریوزي. او روح که مې هر سو په وږمو د ګل بدن تازه دی, روح که مې هر سو په وږمو د ګل بدن تازه دی, د چاپیرچل نه مې ګردونه په ایمان پریوزي. روح که مې هر سو په وږمو د ګل بدن تازه دی, د چاپیرچل نه مې ګردونه په ایمان پریوزي. او فطرت مې دا دی چې د کرکې نه مې کرکه کېږي. فطرت مې دا دی چې د کرکې نه مې کرکه کېږي. دا محبت که راته هر سو کول ګران پریوزي. او نور ټول غمونه مننه شي, نور ټول غمونه ورته نېغ لاس په نامه ودرېږي. نور ټول غمونه ورته نېغ لاس په نامه ودرېږي. ستا غم زما د زړه حجره کې لکه خان پریوزي. نور ټول غمونه ورته نېغ لاس په نامه ودرېږي. ستا غم زما د زړه حجره کې لکه خان پریوزي. او ته که خپل رب ته په اخلاص په سجده پرېوتلې, تو که خپل رب ته په اخلاص په سجده پرېوتلې, بیا ورته ګوره چې په خپو به د جهاد پرېوځي. ډېر ښه, بیا ووایه کې تو که خپل رب ته په اخلاص په سجده پرېوتلې, بیا ورته ګوره چې په خپو به د جهاد پرېوځي. او زه به دې ادب ته کله کله په حیرت کې لاړ شم, زه به دې ادب ته کله کله په حیرت کې لاړ شم چې مې د ګوتو د تصویر د خپل جانان پرېوځي. او ما همېشه په حرکت کې برکت موندلی, ما همېشه په حرکت کې برکت موندلی. ستا اباسین به سمندر ته هم روان پرېوځي. په دې خبره به زما او د اسمان پرېوځي, ستا نه بغیر ژوند تېرول به راته ګران. ډېر ښه. د اباسین صاحب یو څو شعرونه دي ستاسو په ذهن کې کوي یا درته یادي؟ کوم صاحب زما ډېر زیات خوښېږي. زه کله کله ځان سره زمزمه کوم په لاره کې. ښه جی, ښه. دا خبره به کوم په زر کراته. او جی بالکل, دا کړه تر یاد شو چې ته مخې له راغې نو ته به پوره ووایم ان شاء الله. او جی نو ما وایي چې یاره پوره درنه وایم. بالکل, دا به راغې مخې له خامخا به یې دوارو. اباسین صاحب دا حمزه بابا په حواله باندې لږ خبرې ترې کوو. جی, دا حمزه بابا په شاعرۍ کې چې کوم د تصوف رنګونه دي, په دغې حواله باندې لږ خبرې وکړي. شاید صاحب داسې ده چې حمزه بابا ډېر لوی صوفي دی, او دا په دې ټول پاکستان کې دوه کسان داسې دي چې هغه قوم پرست هم دي, قوم خوښ هم دي, او صوفیان هم دي. یا به داسې ووایو, دا خبره به لږه بدله ووایو, چې صوفیان هم دي او قوم خوښ هم دي. او هغې کې یو شاه عبداللطیف بیټای دی او یو حمزه بابا دی. په دې باندې په انګریزی کې یو پیپر ما لیکلی دی, یو مې په اردو کې هم لیکلی دی, او هغه د سند په رسالو کې چاپ دی. نو داسې دی چې حمزه بابا چې دی, نو دی د قومیت سره سره دی د انسانیت او د وحدانیت خبرې کوي. نو دا ډېره لویه خبره. کله چې څوک په دې باندې پوه شي, په دې خبره چې یاره د دې کایناتو دا نظام چې دی, دا بل څوک چلی, دا موږ نه وینو داسې څوک یې چلی. دا نه ګورنر چلی او نه وزیر اعظم او نه صدر چلی او دا نه مطلب اقوام متحده چلی, دا بل څوک چلی. د دې خالق بل څوک دی, د دې مالک بل څوک دی, د دې چلوونکی بل څوک دی. نو چې کله په دې باندې څوک پوه شي, نو هغه بیا غواړي چې دغې ته ور ورسي. او په دې باندې خلک کله پوهېږي چې خپل ذات ته وګورې, ته خپل ذات دې بشین ته چې وګورې, ته چې په دې کې ګورې چې یاره عجیبه غوندې شی انسان جوړ کړی, انسان الله جوړ کړی دا وجود, چې په هغې کې دننه حیران به شې چې په هغې کې ته اوبه وڅکې, نو هغه د خولې په شکل کې به راوځي, او هغه به تللی چې وجود هم تازه ساتي, او هغه بیا په مناسب طریقه باندې اخراج هم کوي. دغسې مطلب ته خوراک وکړي, هغه په خپل انداز باندې په وجود کې خور شي, ضروري سیزونه ترې خور شي, افالتو سیزونه ضایع شي. دغه رنګ وینه څنګه جوړېږي, دغه رنګ د سربنې ته ګوره, دغه رنګ د دې احساساتو دا لوبه چې دا, دا بازغه چې دي, دا زړه چې دی, دا زړه چې بنی ادم پیدا شي او دا زړه حرکت شروع شي, چې کله دی ودرېږي نو بنی ادم بړ شي. یار سلسل کاله به خلکو زړه یو شاد روان وي. داسې شی چا جوړ کړی؟ کله په بجلیزي, کله په بجلیزي, کله په کتیل ختمیږي, کله صحیح, کله صحیح. او الله تعالی چې کوم شی جوړ کړی دی نو بس چلیږي.
بلکې داسې دورونه تیر شوي دي چې دوه دوه زره کال عمر و د خلکو او دغه به چلېده چلېدو. نو الله تعالی چې دی د هغه د پېژندګلۍ دپاره دا د ګلو د غلي خانوی ما په ګل کې ولید ته یې نه بوبي کتاب کې بولا ستا دین کتاب مې واورېد رباب کې. نو الله تعالی په دې هر څه کې دننه ښکاري. دا ټول د الله تعالی تخلیقات دي، که دا ګلونه دي، که دا مارغان دي، که دا زناور دي، که دا هر قسمه څه ګوري په دې ټول هر څه کې الله ښکاري. دا چې دی دا اصل شی دی د انسان دپاره. انسان چې کله د دې نه خبر شي چې یاره د دې نظام په شا څوک شته، یعنې ته ګوره په دې دنیا کې به په اربونو انسانان دي، شاید صرف په اربونو. دا هر چا دا د ګوتې لګول چې دي دا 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 بایومیټریک چې دی د هر چا مختلف دی او د هر انسان د دواړو لاسو غټې ګوتې چې دي دا یو شان دي. دا کمال دی ما ته څوک وښایي چې د بل چا په تخلیق کې موجود دي. دا کمال د بل هیڅ چا په تخلیق کې نشته. نو د دې نه اندازه سره کوي چې یاره دا قاعده بل څوک چلوي او چې بل څوک یې چلوي نو هغه زموږ د ټولو نه زموږ د ذهن نه زموږ د پوهې نه ډېر اوچت دی. زما خالق چې دی هغه دومره عظیم دی چې د هغه د عظمتونو اعتراف پکار دی او دغه اعتراف په څنګه کې بیا به ته د خپل قدر د خپل کمال د خپل صلاحیت په زور کې نو شاعر یا صوفي یا هر هغه انسان چې هغه ته دا ادراک وشي چې الله شته نو د هغه د الله تعالی د پېژندګلۍ دپاره په خپله خو وپېژني بیا یې په خلکو پېژني چې په خلکو یې پېژني د هغې دپاره خپل هنر استعمالوي. نو حمزه بابا خپل دا هنر په ډېر ښکلي ډول استعمال کړی وایي چې د تصوف دوه مرحلې دي. لومړۍ مرحله ده وحدت الشهود، یعنی د شهادت په ذریعه د ګواهۍ په ذریعه د پېژندګلۍ کې د الله ټیک ده. او بل دی وحدت الوجود. د دې صوفیانو دا خیال دی چې دا ټول کائنات چې دی دا یو وجود دی او موږ هر څه چې یو دا د الله د ذات برخې یو. نو حمزه بابا وایي چې عفا بویا پریشاد د اشتیاق وب. عفا بویا پریشاد د اشتیاق وب با د بل پتیر کې خکل کړې زلفستا. یعنی زما دا خیال و چې د محبوب په شان څوک دی با یې زلفې خکل کړې شو ما وکاته خو ته وې. یعنی الله ته وایي چې خو ته وې. زه خو زما دا خیال و چې د محبوب په شان څوک دی خو چې تا را مخ کړو ته وې. یعنی په هر شي کې ته ښکارې. بل ځای کې فرمایي چې حسن خدای یو خو په بار بار چې بیانېږم. حسن خدای یو خو په بار بار چې بیانېږم دا د خپل وجود خواره اجزا راټولوم. یا په بل ځای کې فرمایي چې ډېر عجیبه غوندې شعر ته چې ماته وایې چې زما نه ځان قربان کړه. ته چې ماته وایې چې زما نه ځان قربان کړه ځان له ځانه څنګه قربانېږي زه حیران یم. یعنی دا د دې کټ شي چې بیا ته د وجود حصه یو وجود شي نو بیا تا ته پکې ځان او هغه نه معلومېږي. یو شعر ما ویلی چې زموږ زړونه لکه تمبل په یو تال غږېږي. زموږ زړونه لکه تمبل په یو تال غږېږي. روحونه یو دي هغه ځان ګوري زه ځان ګورم. نو مطلب اصل زموږ سرچینه چې دا هغه د الله تعالی ذات دی او دا ټول روحونه د الله د راغلي دي. دا زموږ وجود چې دی دا د دې ځمکې دی دا به دلته پاتې کېږي. دا هم وایي که نه چې که تا ته چې وګورم زه ښکارم ځان ته چې وګورم ته ښکارې. بالکل داسې ده. کله مې زړه کله مې مخ ښکاري. دا ته چې ښکاري کله نه ښکاري. مختلف انداز کې هغه خپلې خبرې کړي د خپل جذبې هغه اظهار یې کړی دی. د حمزه بابا په شاعرۍ کې د سینسي رنګونه باسین صاحب تاسو ته څنګه ښکاري؟ حمزه چې دی چونکې هغه ډېره ژوره مطالعه لرله. حمزه بابا سبق خو د لسمه پورې ویلی و خو هغه ډېره ژوره د فلسفې او د حکمت مطالعه کړې ده او د هغې نه علاوه په تصوف باندې ډېر په ژور نظر باندې لیک هم کړی دی او مطالعه هم کړې ده. نو حمزه صاحب چې دی هغه له د کیمیا هنر هم ورتلو هغوی چې باله د کیمیا هنر هم راځي باقاعده یې دا دعوه کوله. او هغه چې دی حمزه بابا هغه داسې ډېرې قصې لیکلي د خپل ژوند قصې چې په هغې کې د حمزه بابا د ساینسي پوهې ډېر بلا مثالونه موجود دي.
په شیرونو کې داسې ځای په ځای باندې نښې ښکاره کېږي چې پای کې حمزه بابا یو داسې سړی ښکاري چې د ده ډېره ژوره مطالعه دی په فلسفه ساینس او په حکمت ډېر ښه پوه دی. یو شعر ما ته دا وخت را یادېږي که نه هغې کې بلکل دغه داسې ښکاري چې دا سین یو ساینسدان پکې ښکاري چې تته دې راښکنه د لیمو زما په غریو شوه لاړ شي جذابت د مقناطیس په زلزله کې. بل یو شعر یې واوره بل یې واوره ډېر ښه شعر دی چې ډېر ښه شعر دی شعر ودرې پاته را یادېږي په دې وخت کښې به ذهن نه وزي خو مطلب یې دا دی دا شعر مطلب ماته یاد دی مطلب یې دا دی چې یاره دا دغه چې دی دوه لطیف سیزونه چې دي دا د یو بل سره نه یو ځای کېږي دوه لطیف سیزونه دوه کثیف سیزونه خو یو ځای کېدی شي خو دوه لطیف سیزونه نه شي یو ځای کېدی شعر به ذهن نه وتی. څومره عمر حمزه بابا په دنیا کښې تېر کړی و؟ بسیم صاحب حمزه بابا په کال 1901 کښې زېږېدلی و او په کال 1904 کښې په 13 فروری وفات شوی. دې نه څومره جوړېږي؟ دې نه تقریبا کښې کتابونه د څومره لیکلي وو د څومره په ده باندې څومره خلکو د ده نه پس کتابونه لیکلي دي؟ اصل کښې په هغه وخت کښې موبایل نه و په هغه وخت کښې ټلویژن ډېر نه و په هغه وخت کښې ډېر وخت ضایع کېدل نه و دا روډونه هم ښه نه و نو حمزه بابا سره د مطالعې وخت هم و د لیکلو وخت هم و او د ناستې وخت هم و. اوس ژوند بدل شو اوس خو مطلب ژوند ډېر هر سړی لنډې لارې ته زور کوي پوه شوې چې څومره کتابونه لیکلي دي؟ ډېر شو پورې کتابونه حمزه بابا لیکلي دي څه د هغې د وفات نه پس لګیا دي چاپ کېږي یو یو د ډېر شو پورې کتابونه دی په دې کښې د دوی د کلیاتو نه علاوه په اردو کښې په فلسفه حکمت باندې لیکل کړي دي د هغې نه علاوه د خدای پاک په شتون باندې ډېر ښه لیکونه کړي دي. داسې هم اورم چې د ریډیو پاکستان نه پاره 300 ډرامې هم لیکلې وي خو افسوس دا دی چې هغه ډرامې چې دي هغه ریډیو ضایع کړي دي موږ له په لاس نه دي راغلي دا خبره ټیک ده چې هغې ډېر کار هم کړی خو هغه ډېر سیزونه یې ضایع کړي دي. بلکل شپږ شلې ډرامې چې دي هغه د چا سره پرتې وې هغه سړي نوم نه اخلمه او هغه ضایع کړي دي سړی زه پېژنم. صحیح ټیک ده. او د حمزه بابا په شاعرۍ کښې چې کوم پښتني اقدار دي پښتني قدرونه دي د هغوی د پښتو پښتونولۍ باندې لږه خبره وکړي. اصل خبره دا ده چې دې ته اوس لږ دننه ورکوزېږو شاید صاحب. صحیح ده. او هغه دا ده چې حمزه بابا د دې حمزه بابا پورې چې پښتو غزل چې و نو هغه د پښتو غزل نه و هغه صرف په پښتو کښې و. صحیح ده. د عربۍ او د فارسۍ لغات په کښې هم ډېر زیات و. دا خبره ټیک ده. د دې نه علاوه ماحول هم ټول هغه و کوم چې د عربۍ فارسۍ د شاعرۍ و اصطلاحات هم ټول هغه و ترکیبات هم ټول هغه و تشبیهات هم ټول هغه و او چې کله حمزه بابا شعر ولیکو نو هغه شاعرۍ ته پښتونیت راوړو پښتونولي جرګه برکه ننواتې ناسته ولاړه اتفاق اتحاد اجرا جومات دا سیزونه چې دي هغه حمزه بابا په داسې رنګ کښې راوړه چې یو یو سیز ته ته ګورې یو یو شعر ته نو تا ته د پښتونولۍ تشریحات میلاویږي هلته وایي چې دا اجره کله خالده بلبلو شوه حمزه بل ښکلی به راشي که ته لاړې دا اجره کله خالده بلبلو شوه نو په دې ځای کښې دننه ګوره چې د اجرې عظمت یې په داسې رنګ کښې بیان کړی چې دا اصطلاح په اردو غزل کښې نه و موجود په فارسي غزل کښې نه و موجود په عربي غزل کښې نه و موجود حمزه ورته راوړه. د دې نه علاوه د ننواتې رنګونه د ننواتې اوښکو ته یې ننواتې ویلي دي اوښکو ته یې جرګې ویلي دي. صحیح ده جي. د دې سره سره یو شعر دی وایي چې اوښکې هوښیارې شوې بهر نه راځي اوښکې هوښیارې شوې بهر نه راځي جونې شوې پېغلې په کاله پاتې په مینه کښې هم د خپلې پښتو معیار معیار ساتلی دی بې شکه. نو د حمزه بابا کمال دا و چې هغه د پښتونولۍ هغه کومې ادارې چې دي د پښتونولۍ کوم قدرونه چې دي د پښتونولۍ کوم رنګونه چې دي هغې شاعرۍ ته او خاص کر غزل ته راوړي نو غزل د حمزه نه پس پښتون شوی دی موږ دا ویلی شو چې اوس غزل پښتون غزل دی دا د حمزه کمال دی چې غزل ته یو خو یې د غزل بهرونه او عروز چې دي هغې ته یې پښتانه عروز راوړي دي او چې کوم د فارسۍ عربۍ عروز راوړي دي نو هغې ته یې پښتون رنګ ورکړی دی نو د پښتو لمن یې پرې فراخه کړې ده ځکه حمزه ته د پښتو غزل بابا ویلی کېږي.
بلم یو کاری کړی دا باسین صاحب چې کم غزل لیکلی دی د سوا اکثر زمونږ نوې دور خلک چې غزل لیکي نو چې د سوار له سیلابونو مطلب لیکي نو بیا یو مصره چې دونه پنځلس سیلابه یو یو سوار لسی حمزه بابا چې کم غزل په لیکلی دی مطلع چې د سوار له سیلابونو لیکلی ده د هغې ټولې مصرې به بیا پاک سوار بالکل جدو دا خو د استاد شاعر کمالی که نه د غزل بابا چې ورته ویلی کېږي نو خو به ګپ نه وي که نه دغه وجه ده د حمزه بابا کمال هم دغه دی چې هغه ځان پوره پوره د پښتو په دې تهذیب او ثقافت کې رنګ کړی دی او د هغې نه پس بیا شاعري کړې ده بل د هغه د کاپي استعمال څنګه دی داسې کاپي استعمال یې کړی باسین صاحب کې د هغې جم هم کاپي ده واحد هم کاپي ده دا یو استکاري ده که نه دا یو استکاري ده دا د هغه عظمت دی چې دې نه خبر دی نو زمونږ نوي لیکوال چې دی نو اکثر داسې نه کوي کفرس کله کدی داسې داسې لیکل اول مونږ زه پخپل هم نشم کولی دې څه خبره ده او کېږي خو خواري غواړي څوک خواري نه کوي حمزه بابا ډېره زیاته خواري کړې ده نو زه وایم چې کوم سړی محنت کوي او خواري کوي هغه الله تعالی د هغې خواري او د هغې حوصله ورکوي اباسین صاحب ستاسو نه هغه غزل کوم مخې ته راغلي چې هغه درنه واورو او جي زه لټو به خبرې به کوو که په دې وخت کې را پیدا شي چې ته مخې ته راغې کم یو کړه چې دا خبره به کوم په زر کرته نشم زه به رکېدی له محبته محبته محبت به مجبوري ده زه اتصاد یم ځان به څنګه خلاص او ده له فطرته او نو بس که په لاس راغی خو ښه ده خو دا خو اوس دا یو سړی وو هغه وایي چې دا بچي د سلو شپږو نه زیات شي نو بیا یې خلکو ته نومونه هم نه یاد بیا یې لټول هم ګران شي او کتاب را سره په دا وخت کې نشته خو زه به هرحال زه څه چې څه شعرونه ترې یاد شوه درته وایم دا خبره به کوم په زر کرته نشم زه به نه کېدی له محبته په ازغو باندې ګریوان راټولومه پاس غو باندې ګریواد راټولومه راته پیښه شوه د ګل د زدېکته او محبت به مجبوري د زید سادیم محبت به مجبوري د زید سادیم ځان به څنګه خلاصومه له فطرته او سر مې راوړو په تلي کې دا دی راغلم سر مې راوړو په تلي کې دا دی راغلم خبردار یمه د حسن له قیمته او د ستا د زلفو خوشبویانې ترې د خیژي ستا د زلفو خوشبویانې ترې د خیژي دا جامې مې ځکه نه وي ځب له بته او زړه مې روغ نه دی دا سترګې به دې پوی کې زړه مې روغ نه دی دا سترګې به دې پوی کې لیونو سره دې ناچوي انګته او دومره بهر د ښایستونو څنګه یوسي دومره بهر د ښایستونو څنګه یوسي نری ملا دې جوړ کوي له نزاکته دومره بهر د ښایستونو څنګه یوسي نری ملا دې جوړ کوي له نزاکته او ته که سل قصب خوري زما د نوم ده ته که سل قصب خوري زما د نوم ده ټول راجه دې بهېدلي دي په ښکته او چې د غرونو لیونی شوې اباسینه چې د غرونو لیونی شوې اباسینه ازاد دې وویستو له کلي له محلته دا چې دا غزل ما په وړاندې ځل په مشاعره کې وویل د مشاعرې نه پس راته ډاکټر اعظم صاحب داسې غلې غوندې وویل اباسینه بیا اوس شاعر شوې ډېر ښه غزل دی رښتیا خبره ده چې په دې کې ډېر زبردست خیال دی پکې ډېر نازکیم ده پکې اباسین صاحب رښتیا خبره ده چې ستاسو د دغه خلکو سره ډېره ناستی شوې دي حمزه بابا شو ډاکټر اعظم صاحب ذکر دې غنی بابا د حمزه بابا سره په دغه کوم ستاسو ناستی چې کېده یوه دلچسپه واقعیا ستاسو په ذهن کې چې دا وخت وي چې هغه تاسو ته هر وخت یادي او جی ډېرې واقعې دي خو یوه دا وه چې یو ځل موږ داسې شپږ اته ملګري وو چې پای کې هدایت الله ګل هم شامل و پای کې زبیر اسد صاحب و شیخ میدانی و او زموږ نور ملګري به و اخر خان افریدی و عرفان خلیل و ډېر ملګري نو موږ ټولو فیصله وکړه چې زو بابا نه تپوس نه صاحب بابا تپوس نه لاړو هلته پکې چا وویل چې یاره راځئ چې نوم به خپل نه لیکو بختۍ به پکې نه لیکو او بابا ته به خپل غزلونه ورکړو چې د چا غزل ښه دی دا واقعه په زما د الوت کتاب کې اخر خان افریدی لیکلې ده نو هغه چې موږ چې کله بابا ته خپل کلامونه ورکړه نو هغه ټول داسې یو یو کتل په دې چې بابا په غوږونو درود شوی و نو موږ به ورسره د خبرو په ځای به ورته په لیک کې اکثر خبرې کولې نو بابا داسې کتل اخر کې ته یو کاغذ راوویستو داسې راوچت کړو وای خو دا په کې د استاد شاعر غزل دی نو چې کله موږ وکتو نو د خوشقسمتۍ نه هغه زما غزل زما غزل و دغه غزل و چې څوک منزل مې د ژوندون په هره لار پروت دی زما قسمت د رواجونو په انګار پروت دی
کنه زی ټولو پر وزن له زید وګا بده د جادان کله په هر چم په هر لار پروت ده نو په دې کې مقتدا او غزل ولا با ورکو بیا پسې چې بابا کله دا واخې وشو نو بیا ورپسې ما مقتدا اینه پسولې کله واغه داو چې وایم چې خپل شاعری په عباسی لوکم وایم چې خپل شاعری په عباسی لوکم چې په خیبر کې د پښتو د غزل پلان غزل پلان دغه غزل بابا دا یو واقعي او پکې او ډېر دلچسپ واقعي دی هغه وخت په وخت باندې لیکل پکاره چې ولي کړی صحیح خبره ده اباسین تاسو سره خو ډېر زیات ناستی شوي دي پکاره دا ده چې تاسو دا ډېرې خبرې چې کومې تاسو سره خوندي دي چې هغه ولیکئ پس تحریري شکل کې تاسو خو په هغې باندې چې کوم تیس لیکلی خو بیا ځان نه خبره دا خو د هغه د هغه علمیت دی او د هغه هغه کوم بابا به نه زبم لیکلی ډېر ښه نظم دی خلکو ډېر خوښ کړی زه خو ورته ښه نه یم خو خلک ورته ښه وایي نو ډېر خوند به وکړي کوم هغه نظم به لږ غوندې وخت به را کوي لټول به غواړي او د هغې نظم دی چې حفظه بابا ته چیټۍ د نظم نامه ده نو زه یې لټومه بس دومره وخت پکار دی چې واسین صاحب د حمزه بابا په ژوند باندې چې د هغه ته اوس کوم مقام میلاو دی نو هغه سې د هغه په ژوند دا توقعات وو چې یاره زه به ما به دومره خلک وپېژني او ماله به دومره خلک په خپل زړه کې ځای راکړي په ما به خلک پی ایچ ډي وکړي ما ته به خلک چې دی نو دومره لوی مقام راکړي دا که تاسو چرې د حمزه بابا د اخري کتاب چې کوم چاپ شوی د هغې د وفات نه پس د حمزه بابا مضمونونه څه دي او مقالې دي د هغې په اخر کې یو انټرویو ده سید ګوهر ده او حمزه بابا را کړې ده هغه انټرویو چې کله تاسو وګورئ نو په هغې کې د بابا د خبرو د دې امکاناتو پوره پوره اندازه کېږي پوره پوره پکې دا هر څه موجود دي او هغه پکې ډېر په تفصیل باندې ذکر کړی دی او په دې پوه دی چې یاره دا خلک چې دي دوی زما طرف ته متوجه دي او خلکو هغه په دې پوه دی چې پښتو غزل ما کوم مقام ته رسولی دی په دې باندې ښه پوه دی او د هغې تذکره څو څو ځایه کړې ده نو زه ګڼم چې بابا چې دی هغه په ژوند باندې خلکو قدرولی دا واحد شاعر دی یو حمزه بابا او یو احمد فراز دی خلکو په ژوند باندې ډېر نازولي دي او د بابا بدلی چې د دې باوجود پښتانه خو ډېر عجیبه غوندې خلک دي پښتانه نه ټول انسانان چې دي هغې ډېر بدبخته دي چې هغې په ژوند باندې د خلکو قدر نه کوي هغه یو شاعر ویلی چې ژوندی وم تاسو ویشتې وم په کاڼو اوس مې سره ښکلوئ د قبر کاڼي خو زیاتو خلکو د حمزه بابا او د احمد فراز په ژوند باندې د هغې قدر کړی دی او دومره مینه ورسره کړې ده چې د هغه مینې سه انتها شته زه دا ګڼم چې حمزه بابا چې دی خوشحالبخته شاعر و خوشبخته شاعر و هغه نظم په لاس راغی صاحب شریک یې کنه ډېر خوند به وکړي حمزه بابا ته چیټۍ دا د حمزه بابا په څلوېښتمه بابا یې دا نظم باندې کړی د پښتو ژبې او ادب په مخ کې څیر حمزه زما د قام د مستقبل د خوب تعبیر حمزه تا د شلمې صدۍ ګونګ پښتون له ژبه ورکړه د دې پیړۍ په باباګانو کې امیر حمزه په ټیټو سترګو غلي غلي ستا انځور ته ګورم زړه مې راډک شي چې د خپل لوټ شوي کور ته ګورم جګه شبله دګه غړۍ په زړه فقیر بابا جګه شمله دنګ غړۍ په زړه فقیر بابا ستا د شعرونو نه جوړ شوی ستا تصویر بابا زه دې د فکر د الوت په اندازه پوهېږم دا به راویښ کړي د اوده پښتون ضمیر بابا خو چې پښتون د بې حسۍ په اوږو سخور ته ګورم زړه مې راډک شي چې دی خپل لوټ شوي کور ته ګورم ستا ابشارونه د ګلرنګ وینو ډک بهېږي ستا د ولس د ککرو نه منارې جوړېږي موږ د وطن په ځای د تن خدمت ته ملا تړلې زموږ سپېڅلي ایمانونه په پیسه خرڅېږي چې د خیبر په سر ښکاره شم سور اور ته ګورم زړه مې راډک شي چې دی خپل لوټ شوي کور ته ګورم د پښتانه د لاسه څه په پښتانه نه کېږي چې پېښور کې اوسېدو ته مې هم زړه نه کېږي زما د قام زلمي دې شبې پلوشې ستي کړه تا اندازه وکړه چې دلته اخر څه نه کېږي په حیرانتیا باندې د یو یو ادب خور ته ګورم زړه مې راډک شي چې دی خپل لوټ شوي کور ته ګورم اخر دا ولې داسې کېږي خاموشي ولې ده زموږ د ذات په مشاهدو کې دورنګي ولې ده زما د قام د مشرانو عقل چرته لاړو د دې ځوانانو په مخونو مایوسي ولې ده غندل غندل ځوانۍ دلیږي او زه پورته ګورم زړه مې راډک شي چې دی خپل لوټ شوي کور ته ګورم ډېر ښه دی
ستاد ولس د روحان فکر تخیل سوزی داسې لمبې راپورته شوې چې هر ګل سوزی زبا خو ژبه سیاست دی سر لوړي غواړم نن د ادب او سیاست تر منځه پل سوزی چې د پښتو ابۍ د مینې ډک پیغور ته ګورم زړه مې راډک شي چې د خپل لوټ شوي کور ته ګورم چې په کابل کې د خوبانو ژبې تتې شولې بابا د ډېرو شاعرانو ژبې تتې شولې ټول د غفلت د شکې ډوب دي په کاواکو سر دي د پښتونخوا د واکدارانو ژبې تتې شولې څنګه به زه د خپل ولس په مرۍ لور ته ګورم زړه مې راډک شي چې د خپل لوټ شوي کور ته ګورم تا تصویرونه جوړول او زه بوتان تراشمه اخري بد دی تا تصویرونه جوړول او زه بوتان تراشمه ستا د فکرونو رغېدلی ترجمان تراشمه زه د وختونو فلسفې له سړه سترګه کوم زه به تر مرګه مې صحره د خپل ارمان تراشمه وخته تا واورېده که نه زه به دې زور ته ګورم زړه مې راډک شي چې د خپل لوټ شوي کور ته ګورم په ټیټو سترګو غلي غلي ستا زور ته ګورم زړه مې راډک شي چې د خپل لوټ شوي کور ته ګورم ډېر ښه دی باسین صاحب یقیناً چې دا حمزه بابا حق بالکل نه ادا کېږي خو تاسو ډېر انصاف کړی دی لفظونو کې ډېر ښه فکر هم جوړی دی دا خو په حواله ستاسو خپل چې کوم احساسات دي کوم جذبات دي ډېر ښایسته لیکلی شوي دي ډېر په ښه ډول لیکلی شوي دي ډېر انصاف ورسره شوي دي او حمزه بابا داسې دی چې په هغه باندې څومره لیکنه وشي نو هغه کم دي ځکه چې هغه د ژبې دپاره دومره کار کړی دی چې د هغه حق نه ادا کېږي خو بیا هم تاسو د خپلې مینې اظهار ښه پوره پوره کړی دی قیصرحمان صاحب ټایم څومره دی پوره دی باسین صاحب یقیناً ډېرې خوندورې او ګټورې خبرې تاسو وکړي او یقیناً ستاسو موضوع دومره پراخه ده ستاسو خبرې دومره ښکلي دي دومره علمي دي او دومره ډېرې دي چې دا په لږ وخت کې نه راغونډېږي او دا سړی وایي چې یاره بس ناست یم او اورم یې ملګرو ته هم ورسي او مونږ هم اورو ځکه چې مونږ ته یې هم زده کړه کوو خو دا دی چې د وخت پای ډېره په تېزو سره چول دي ډېره په تېزۍ سره وخت روان دی د چا لحاظ نه کوي نو انشاءالله چې که ژوند دي بیا به راځو په مختلفو وختونو کې به بیا راځو تاسو سره به خبرې کوو انشاءالله الله دې تاسو له هم ژوند درکړي او الله دې مونږ له هم توفیق راکړي الله دې تاسو له هم توفیق هم درکړي او ژوند هم درکړي د خپلې ژبې دپاره چې کوم کار کوئ کوم مصروفه ژوند دی ستاسو مننه هم کوو شکریا هم ادا کوو چې تاسو راغلی څه پیغام ورکول غواړئ اخره کې باسین صاحب شاید صاحب د ټولو له اول خو زه ستاسو او ستاسو د رډیو باسین ډېره شکریا ادا کوم ستاسو د ټول ټیم ډېره شکریا ادا کوم چې هغوی لګیا دي د پښتو ژبې خدمت کوي او د پښتو په سړو کې ګرولک دي الله دې تاسو ته توفیق درکړي نور هم زه به یو څو شعرونو باندې به دا خبره اختتام ته رسومه دیو ټوټه ده هغه ته پکې راوباسه به وایم د حمزه بابا یو شلمه پېړۍ یو نظم به لیکنه پای کې د حمزه یو ټوټه ده شلمه پېړۍ کې د هر یو بابا خپل برخه ده په دې کې د حمزه هغه برخه دی وایو بس دا شلمه پېړۍ نظم دی دا شاید صاحب یو نظم به لیکلی و شلمه پېړۍ د هغې څه برخه ده تاورومه هغې کې دی چې د پښتو لیلا مجنون یم زه د دې سدی پښتون یم زما سترګو ډېر لیدلي زما غوږ اورېدلي پښتانه قهرمانان ډېر لکه غرونه مشران ډېر چې هیبت یې په دښمن و محبت یې په وطن و د حجرو جرګو ښاغلي ګرځېدل شمله وښکلي د علمونو خزانې وې د دوی سر کې زمانې وې نو پای کې نور باباګان دي چې کله د حمزه بابا برخې ته رارسول وایي چې بل حمزه د غزل پلار و د پښتو د باغ مالیار و د سلوک په لار روان و چې رهبر باچا جار و سر تر خپو غزل غزل و د ادب د سړې ول و که د لوړګي غرسدی و د پښتو د بډ زمری و په هر صنف یې لاس بر و د علمونو سمندر و د قدیم و آخرین دی د جدید و اولین دی قلندر وایي چې پل دی د زړو تر نو تل دی زه حیران نه د قسمت ته لاړ پښتو سره جنت ته ډېر ښه دی
ډیر خدای باسین صاحب ډیر مننه باسین صاحب تاسو راته یقینا پروګرام ډیر زیات خوله کډیر مننه ده وای والله دې ژوند کې انشاء الله بیا بیا بدل تکلیف درکو انشاء الله خدا باد وسې ډیر باندې شاید صاحب خدا باد وسې خوشاله اوسې ډیر مننه قدرمن بالکل دا پروګرام تاسو لپاره دا باسین پرارا تربل پروګرام په تاسو نه اجازه غواړم چاته چې ومه پالم سپارم خو ژوند درته غواړم خو وختونه درته غواړم الله په امان دي خوراك اوري وتا سر دي خوراك سخط لو كلو بس بالا بايو كي سكر او دور بكيت لا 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 ادار ادار بوكو دي لا تريو شرب ده لي كلو بنا هو لي شايف راجا تاسو ودي بوكي ده بابا يا فورسيا كيلو لا خير ده دروك شتا طب راجا كده منقور انا لا ما هي خدي خير الله زوجك كلاس ولا بده يوقع تبع فرنسا